ستړي مشه په خیر دا وخت ز په کلفټن کې دودریا په مقام کې موجود یم او دا د کراچۍ اغزې دی چرته کې چې یو ډېره ښایسته نظاره ده که تاسو ته زوخیم نو هلته کې دا هوټلز دي هوټل جو چې کوم دي هغه د سمندر په غاړه دي او دا ښایسته اوبه ښایسته مناظر دي دا اوبه چې کوم دی دلته کې خو صفا دي هلته نه دې نه مخکې چې کوم سی ویو دی یا ساحلي سمندر دی نو هغه لږ شانتي ګنده دی که تاسو ته زه مخکې وخیم نو دلته کې کیکړې چې ورته ویلې کېږي کیکړې چې کوم دي نو هغه هم دي دا تاسو مخامخ کتی شئ تاسو ته آی ډونټ نو چې ښکاري که نه ښکاري خو دا سی فوډ او مختلف ځناور چې کوم دی دلته دي او انتهایي خوبصورت انتهایي ښکلی او زړه راښکونکي مناظر دي او دا سمندر ډېر زیات وسیع دی ښکاري هم نه چې لکه د دې حدود چېرته دي او مونږ هم راغلي یو دلته هوا چې کومه ده هغه ډېره ښایسته ده مزیداره ده مویسچر چې کوم دی هغه لږ سوا دی هوا کې نمی او مونږ انجوای کوو دغه رنګې مختلف ځایونه دي کراچۍ کې چې هغه د کتو دي او تاسو هم راتلی شئ دو دریا کلفټن دلته تاسو راتلی شئ او دا تاسو انجوای کولی شئ هغه که تاسو وګورئ نو کبان نیسي فشنگ کېږي کسان لګیا دي مونږ سره څه داسې اکویپمنټ یا څه شته نه چې مونږ کبان ونیسو بهرحال انجوای مو کړو مهرباني